Oui, mais c'est grave, dommage des bonnes villes. J'aurais aimé se dire qu'il a battu. السلام علیکم لکانو سړی مشه څنګه جوړه په خیر سره ته مخه ده ټول ته هر کله دا سټریم ته په خیر را لای هلمون دیم ټول بروغ او جوړ وای پسې تروغ به وای او تاسو ټول نو قربان شم لکانو چې څوک راځي اول کې او ځل سلام چوي سلام نه پس بیا غب شپې لګوي پښتنې کوي پویږي مطلب صحیح کا پویښولې زدران علیکم السلام مرشل علیکم السلام احسان علیکم السلام وفا علیکم السلام ټولو ته وعلیکم السلام هلکانو څه کیسې دي څه نوې تازه دي میچم ولا ښه خطري روان ده پوه شولې اسمت وعلیکم السلام احسانه قربان شما خوب استی ارکی خان وعلیکم السلام عبدالله خان وعلیکم السلام فهمیدین بچه های عزیز قدرت پتند کوم در سره والا قدرت خو مې پیژندې الینا پی سي دی واخ سلام ویتا سپیشل سلام و علیکم سلام فنا جو دې کار مشه راځه سميو سهلو ماس پی سي وا تر خاني پی سي ده کار کوي در ده اوس ټیک ټاک کې لایو وکنا نہ نہ مالا ٹک ٹاک دلا ہے نہ فیس بک چلے ایڈی ہر شے ولے ٹک ٹاک خود میرا انٹرنیٹ اگنا کوڑے کمپیوٹر اگنا کوڑے سٹوری دیما وال گیم دے ویرا مالا کدا رنگل کی دیما وال گیم دے لینا ہاں دویم چت کې ویرا نوک چارو کومو نو می پانه کیل راغلو نا نا بلې مس کار نه کوي دا راځو نه کیل را نغلو ویرا دلته خو نفر فن شو دا مې غنټ خلاړل یو نوک شو یو بل فینیش شو مخکینه ما ته کیل نه درغله درغله دا کیل ویرا ای نزان الینا راځه زه دروانه مروره د تیګو نه خو دیوال نه خواته ده او دیوال نه اهل ته واچ اوت یو ته لاړو د کور کې یو کور د کور کې راځه مقام پام کو جګ لاړو چیرته لاړو کور کې دی نه فرق کور په بل لاړو ختم شو لا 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 لازم نسي مخ كيزو نفر ختم شل سبا لا داو غري ولا سنابر وسو نور رازمي اغا جي خطر دي خوار جي خطر دي خيال كاو كاسم رازا دي دماس رازي
دو نفر پاتې شو. دای ما مخته دی. نوک شل دواړه. جی جی. هم دغه دواړه اخیری نفر هم دی. Hello bro. Hi bro. Hi bro. Hi bro. How are you? Hi bro. كل زق فنش بس. شو حيوان يا حيلا حيوان ليش كلام ليش كلام حيوان هلا انت يا لا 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 يا بيريش يا حيوان بوكسكا يلا تنقى كورتو يا ویرو چرته ده ویرو ویرو اسره نفر ته چکه چو ویرو الته ده دوی نو پری نایس راز چور شغا خاله کانو سکی سی دی یتل زر لکه دا تل زر لکه پام کا چت چت دی بونه جنا نه ای چ ټول دل تر کو دیږي مړ چ چ سم درغ و بند راځه الینا ما سره پټ پرو درو جانا بچا علیکم السلام کیف علی وعلیکم السلام حبیب الرحمن افغان جان تلاری کس نه اخر دی بدن کو نه اخر نه غیر سره دا بل خر را سره یار دا سنو خو سخ خوان کې یار دا چې به نه ختمې دلې خوان به کله ما ته دا واور ډېر خوان را کې واور کې گیم او غت سم لري دا واله رضا ور بشو نه غره کالم لري احمد جی وعلیکم السلام داد الله شهاب وعلیکم السلام دوستانو چا لایک نیور کړی لایک ورکوي سره گیم بوک انشاءاللہ کینگ علیکم السلام دا شیلک سلو نزی آگا نا سلو جی مڑا بر گلائیڈر خو کنا یا ادی نمک کی نو او دی پوزیشن خد است آگے کوالٹی خد اپویش والے خو سپیڈی کم دا تو تا بو کیزی نہ خو بو کیم نزی عمر فاروق کارٹون مرا لے کا کنا اتول دا شو بو کی نزی نہ دا بو کی نزی مرا مزان را غرز را بوتا ہا دے گاڑا ولار درا گاڑا را نہ نہ سو ما سره چې ګرځي نو بیسنه د ختمه کولو بیو ګورای برو هه دا ټول مال تویر ته روان دی ور وشتل ټول کدی مه علیکم السلام سٹیفن هالو سٹیفن آی اونلی سی یور کمنٹ از ا هالو نتھینګ ایلس برو بیسنه راشي دا ته پټه یو ګورې خو به نه مانای چې دا تمرا کا ساندل تمرا شی وی ما وچت کوې لکه دی وشه La caja está esquina, ¿eh? Ese por aquí que la caché. Jala, cano. Hola, libro ya no de la faz del palaje. Da jodido, no, no, yo que no. Dar su raja, mira. Yo aquí digo, mi pacificación. پلو منګو کې ډېر وشته لکه یو الکه له وښو ډېر خراب لکه نفر دې دلته ګاډي ولاړ دې نفر دې بره نفر دې مایک می شروع په راته وایي نورم دی
دلتا نفر پر دا ولا دے نا او نیٹ ورتا چے ظالما دلتا نفر پٹوم دی کٹا کی داس تے خر بچے او یا حیوان کمبورا لیش کمپنگ زچی دا سوی زڑکی کرزم دا دیتا دلا سا ویر انٹرنیٹ لادو بکشو دا زما دلا سا ہو ایلیانا والا ایلیانا والا ویرات کل برازی دغی ایونٹ لخوانا مونگا تختشو انتیزار کی دی جانا نایا ما ہو ایلیانا والا ایلیانا والا خیر مبارک مبارک ویرا کو جو از تیم فور 16 اے ما لوٹو نہ خیر کو صاحب فور 16 نہیں دے رہے پگ کڑلے مار کڑلے قسم اللہ نے قسم یوز تو جگ اپنا کرو سن خیر I am coming bro. Abul building ke banao. Kum building ke liye nafar. Ema create the smoke chawe she. Sta. Smoke to kama. Oh. Ta wale nafar push ke. Oh ho. Bolta to nur raha. Ebla, sukan era kai. Mira. Neda che mata. Hey, malgaro, mic shut us rauk. Mic. Rawani ma kasmi lak shanti hold ka I am hold Izata dala sadal taprotyama ilyana kana ta tab hold kom chitaba dal tarazi masra yo zedi takigi kana virkh maghalta pro tan pui gam sukavi de بل موټر راغلو دلته خخ کولی رش کوي نه مکمل سکواډ د بچې ټینګ کانو دلته راشه ایلیانا کانو ایلیانا راشه ایلیانا راشه ایلیانا راشه چې دی پی کې نوی راجم کا دی دی ما دی جمتا ایلیانا دلته سکواډ د مکمل ما اخر کله ته باندې وای هلا ته ګور دا لاړ شاٹګن نمبر سره دنه سره سره شاٹګن نه دا خستی علیکم السلام الو السلام علیکم یا صدیق شباب یا شباب فوگانه اے حبیبی السلام علیکم رینا فرد الو صدیق صدیق السلام علیکم الو الو یا حبیبی انت کم نفرات یا حبیبی کم نفرات يا صديق تسمعني؟ اسمعني حبيبي السلام عليكم تسمع؟ انت كم نفرات؟ نزول نزول انت جي جي قاسم جي جي حد دي كره دي قاسم
جي جي السلام عليكم شو دبي هسه ور سر بچيا هدوي ربا دول اس بس ورشل ميتي تمرا كسان الترتا ثانك يو موتور تختي ریکال کیسا ملا ہو ریکال کیا چھے گوڑے دا والا دیکسٹرن رمائے کم والا شنی ماں سرم نشتا یہ بھائی رش کہو ہے لہا دو نفر دی یا میں نٹیا میں نرزہ ہیل لکھا ماں بھائی دویم سٹیغتا ورش دلتا دا نفر بلم راغل چت کے دا مشکل جوڑے ہی گورا بیا نا سدیا نا ہے سدیا نا ہے ہلو سلام علیکم یا صدیق تعال تحت یا حبیبی یا صدیق صديق هلو صوت صوت يا حبيبي يا تعال تعال تحت تعال تحت انا واحد نفر بس ها خبري انك يا من اخول من زيك يوبل سرا اختي نيت لري ورزبي لا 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 نست هو كامبينج كده ده يو چت كده رزا دي دو بندي ورزو زا لينا مخكش زا زا بقدر اقدر कोटा के दिक्कत किधर? ओला यू समझता ब्रो। चिक दी ब्रो। یہ پورے کی نوالا ہے حرامی بچے ہیں دوی دل تدوہ نفر دیکھا نیٹ دا نیٹ دا يا حبيبي يلا لا يا امك يلا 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 اصبر شويه اصبر شويه يلا يونيفورم يرتفعك
اجينا غواز رازي ثانك يو ترى ما مايك بند سوري جي جي يا كم تجي ذا بلنا فريق كم تجي كنا ولا يا راجع يم بي ماني بس بس كوا ولا فريق ده بوري لك كنا ولا هو راشا سكسس هم ولا لوت خمس بوت لوت ورسالة دي زالي ما شاء كيتو نداخل كيتو نداخل ولا كيتو هلا دا كيتو هلا بس سکسس تا دا ما سکسس خازي بيبل سکسس را واخلم څه شو ما تا شتا سکسس تا دا دا ما ځان تا واخلم مته یې څه شرمې دا څه ما پدې ځو څه ما پدې ځو څنګه ویرا څه ما پدې ځو هر مته تا وای عجيبه خلک یارا خپل مې ځکه چې یو بل سره جنگ پوي شولې ايو نفر پکې आवाज راتلو ما ته ټول आवाज راتللو زه دې شي چې خپل اور نه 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 مل ټینګه کې بچا زه سګې کونه په داسې دا کې ده کاسې مچ په چا ده لرګي اے والا چې نه دې خو کوټه ده आवाज دې ښه استګې کړپ کړپ کړت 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 نه و د دې هغه و خواس کې برو اصل کې ټک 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 خدا به سپیډ لګي ور کړه ویرا به و غونتی आवाज راتللو زکه س ویرا ته زه د هیلو باندې نو وی سپیډ وی برو نه چل نګنورم تیز وې هغه هغه ته هغه مخکې چې خر ور کړه هغه کې بل ایونت شو ویسے بوس ٹم پکے وے او کنا دینا سڑے را غرزی ڈیرا سانا بندے خرم بوس خرم اگلا گئی ہے لگا پیٹرول وے اسے فندو کو ایف پی پی او سویرا گنگڑیں پکے چاوت ایسا دبا نفر کتو نفر پاتے یا خو سلور نہ ہوس کوٹ پاتے دا سلو تا پی ور جم کړو سبلا لینا آکا تا ټوپ کو ما مو کو ټوپ کو بالکل وات ریډي ولا او ما خمس سکواډ اوس کې دي خمس کم سکواډ هم دا کم زې چې ذکیل شم من ته سخت تیر کسان دا غته نفر دا غته یو نو کوم رډي شخه درې نه چت کې اوس لګ مو مخ کې وو چیک او ډایرکټ سرپرایز پوش کو کا چیک او والا کا کینا یو تی ناکو کنا بروس سرپرایز پوش پو کو واورا زور زنو بسم الله کا یار چا پیس تړه مش کړو د دې आवाज ورزی دی خره ولې نه ورزی برو دې خره شاته کور جوړیږي یار نه ولا لا مې کتلې او السلام عليكم برو هاو ار يو برو وير از يور فريند لا يو نفر ده لا يو نفر نو هالو برو هالو برو وير از يور دوست دوست كده بھائی کدھر جا رہے ہو پدیوال نہ وزی بھائی بات کرو ہلو سب لاست رہے سب لاست يلا كوري وراكي تيم فينيش بلاي هلا برو برا تاك برا تاك ايه ترى سملاستي وطا خده خلقا وده وكم شيء لاسكيني ولي نغا قدي لاسكيني فماسا ده چي كيو سنفاري چرتا ده بليو پوری وران کیا اللہ دا کنجات سکئی دا بل کم جی کی پروس بھائی دوست کدھر ہے دا ملتا نکڑے وہ التا روانو برو دوست کدھر ہے دوست امان التا بے ایک نفاری خچ کنجی روانو اس او دا کنتا بے کام
هذا هو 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 انا دا وازم سلوكه ويشي يا غايل انا انا بزرقي سويم جانانا تولما سرشا ولا يلين جو سر نوالي سر وايه ماما كوا اسكوارد پو مخ بانده ولا نزا خبره ايو اسكوارد نو اول چيز ور اغلام جنگ يو بل اسكوارد سر امنگا تيزي تيسي نوك فنش کرلي اغو سر اي جنگو خا چيز ار اغلام آتي ندون شروع شو ولزا کلار امال تا کونج کی پریوة تلو مل ولي بچائي آغا دن افر سلام عليكم برادر هلا برو what is this behavior my friend السلام عليكم السلام how are you کاش میں داسی گیم کولے شوی داسی گیم باندې بچے ہو کی چمڑکی گی بھائی ڈنگ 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 ذا شيء غانا ذا غانا ذا كشيء ذا دينغا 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 غانا نه ذا غانا ذي وادا ذي وادا ذي لان ذي سانجي وادا ذا وادا سانجي نه ذي خلق وادا ذا غين ذا خا غاني ماني لقولي ذا غم ميري غرمي استان ها لينا لا خم عملي گرم دي شپا گرم شوي سلام اي لنا نا سو مورز دما دغه وخت دس سم ال جو شي کنه برو خيا يعني شپي گرم دي بیا اوف ويرا مي جا غريبوني ا ده كمو نو مي بانا مي جا مون دي الله مل شي اي ويرا دتا نا دي ما هاجي مارو نو سنا وقت کرو فرنس ثانك يو برو شکست تشکر جگر شما خوب هستی وطندار هلو سلام علیکم هلو سلام علیکم هلو بلام ما هذا الذي يقل صوت هلو سلام عليكم السيارة يمشي في شباب اذا نزلنا بالمنطقة شلون ناخذ الروح هلو يا شباب الحركات شباب الحركات زعطيت هلو قسم العلوم قسم العلوم قسم شباب الحركات هلو لا شباب الحركات هلو كبير نيت كارن كيلا كارن ديكيلا كارو كومو نو مي بانا مینس تا دی وروڑا ما بیرا خواه اگا مینس دا برا چت چونی سی کنا اگا دل سبردست زیادا انفلو نکی بچای
نايم وصفورك وش هواي اوه لويك كي زكو زيغم پوشولي منز برا چطا پوشولي اغا اغم يركي مايش من دام مزا سيدا ما غادي يورزوك او هو التقطول نفر على بيتا ويصفك لك شو نجري مشكل نشتا قلت ورسي دل كنا رازي بيبدا كورو تراش هو كان لير نفر انت لاغا دي كور كي نفر دي اولردي I got supplies. Arsay dentro de nada. I got supplies. ايه زلمان انت اسخو مصر ران اخلو لاي بیرم مرمین نشتر سر دیر آغام چار نکی ونی فور می پیوستا دیگه نپس ما آید که حق قربان پرزند را ولی جاگه دیگه نمبر دیگه دیگه میسک نکسی ما ونی فور پرده چی آئی بچای منم حکاری بچای بار بگیر بچای ای دا مایک ندی سخت شور رزی لیا نا فوٹسیپ پاتا ولا کهو لگی گی پیس لوکا کناڈے پیس رازی دا ڈز ڈز ڈولو آوان کمشتا برو نفر خبر اسو نفر دیو اے اسو والا اس نفر پا دیو دا دیار لشوال افسا بیرا داخشی کزو میں کی ما بشیانہ کی ما بیا نہیں چھم نشہ مخ مخ نفر دی مخ مخ نفر دی ریڈ بی ایس فون دی کی چھ دے ویرا نور بچا سوتھ میں کی روانہ روانہ ایلینا تیار مخ کی میں تکے نفر جنگ دا چه ور سره الا یو نه کی دا خپل دی شیټ یو نه کی د کوټه کې ګراوند فلور کې کوم ځای چې زکیل شو ماګه کوټه کوانچ کې یو یو وخت ته خو غو مخالف دی یو من فینیش او پی دی راکم داګه مایک بنکا جنا مایک بنکا چورتا شا دم رازق ما فنوکش ایلیانا و دم انس کی ناستی علا دیو شرمو ها جو فاس جیگو کتا کی ناستی مکانا اولان دا هم جیدی کنیدی و زرده تانکی سلام رورا ابيب تفشل سلام طوال خان خان وعليكم سلام Muchas gracias amigo sos lo más طيب يرا بوم بيلي كناتش دي بيه سور سرادا ايه
بيس ولا لاړو هغه د خپل دارک را وته د بیس د سره نیم کسان شته نه نه نشته ویره پردون در باندې سپیشل سره مینه وره خراب دی یار قسم دې پدې مې کی چوي ګورې ویره څه و دې په نورت امریکا کې دی وعلیکم السلام وعلیکم السلام په شي قسم ته په نورت امریکا سرور کې لګیا او سیا کې به لګو کنه دا بل بیا ډنګ ډنګ او اشیا کې او اشیا کې ولې نو ولا الیانا شرما په دې دره د ګستره دمانه سره شپه ده دم د ویرا څنګه ولله دم نه یاسنه دم خانه کې ناشتي څه دې چواده ده کوم لري څه کارې دې ډراپ کې یو چې د فاما ستوره اجانا رازا چلار تو اجانا رازا اوٹ سمرا ڈراب کڑے دے دیکھاس راغا ما نوکڑے ہو تا بند کا یار ایلیانا یہ کپی رائٹ در نکیوا لکا ایلیانا سر او کم یار دی سر او کم کا دیر تیز را دی رکن کی لوٹی ویرا دنا فر باندې خیوانو اے دا چی وای ویرا کوم دل ته وستی زغه ایونت نو سوزو وای چی تاسو هغه ختمیږي ریکال وختم کم وی بیا دا چی غل خوري وس لاس میرا ته دی ښا ودر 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 نه ګوره ګوره خاص وزل ته وزم ها درګه چی وای اے و میلاټ شو لاس میلاټ نه دا چی دی دا دلته یو گرین غون ته سرکل دی ماته خود ده د چی دی به هر چی رخلما زون غون ته کینی اغه زو رډ زون ده اغه رډ زون ده هم بدل کړي او نه اغه رډ زون اغه مشته مطلب ده بلوش ته ستار علیکم السلام و چا علیکم السلام والا چی زو اطلم یو پرما یو ګور ده چی دی اغه رډ زون ده ور نشي دی ته شوی بو رازای لینا نفر ختم شو یار الین گیم نہ کیم بس سوپ دا کان کای مکه تماج دا کان کای ګلا و دا کس چلی دا دونه تیز आवाज راځي غم بند دا یارا خبر ته وته دا چیک وای تاسو اگر راځي برادر سواد دا کپتا کومه نه له وای څه د کار اوکې دا باندې نه خو دا یو راځي دوه راځي ویرا یو کالی نو ارا دا واور ډیر خوند دی راځه يم دلته ګرځو نه زو والا ما ته تمره خوند را کړه وی لکه مخکې ما ویلې په یوه شمه لواره چلره نه کې څه خوند وو کی تو ځې پکې وما کنه مو په دا واور کې ډیر ګرځو او دګ چې افان کوي چې ډیر اوشي کنه ډیر چې یو کمای هغه کې چې دې کلا قدم نه نه خراب خراب واسه یو څه نه نه کوم نه راځي موټر تراشه قدم چار جوړي کلیل علیکم السلام عبد الرحمن علیکم السلام برو دا ټوله غانو غنا نوي غنا نوي السلام علیکم السلام لایو دی آریان السلام علیکم السلام کینال کنه پر لاندې آریان بل ای ویر ته ګور لاړو ر کالم شو مړم شو ژوندیم شو لوټی واخستو آریان بیا مخ کیرا ورسیدلو ورته فورکس غړې ویرا نه نه ا خرکوسانو یو خو پرېده وړی ډرایور ته
اوش ته بل نوک تیار ما انوک باندې می خجوالو پیش ولې دبل چا ورته فکر شو رانی علیکم السلام پچې بس یو شی بل چولې ویرا دا واته پچې باندې خطل باندې یا سپایډر مین یا بل یو شی چولې وې کنه پند کړو ها دوره زبات کې شي راش نور اپڈیٹ یار زبردست اپڈیٹ تھا ماتے خوند را کو ویرا نور نہ پے گا کم از کم اپ لگن ہے اپڈیٹ کرے دے اس کو نہ رکڑی دا نہ تا خو ایم ایس اگے مطلب نور کنا گیم کولو سسٹم سر ہے کمنٹ نفر دے کسان دی والا راو ورځا ولا شرمیدلو شرم ته مخ کې مزه ویره تر کال نه رپره مونږ لاړ شو مزه بل نډم نه نډ دا ځه قرآن کمره نه ځه موټر غاړي راغو ته وای دو کروای کو کته کام کټل لري دا وځو زم وس نو کو کمه هیل نه وای وهاله ثانک یو زه کې دی و دې تاسو باندې نه نه نو اچ یا کېري ګراوند کې دی ویره ته ګراوند کې نه کنا یارا دومینا کڑا یو کو پینشم شا تم خراب دی ولا تم بھائی ولا مان نہ کیگی برادر بکواس تے مان یو دانا فائر نہ کیگی ما ہو چانس ہم نشتا کور دشا کیسے میں لین در رسے گی یارا ان شاء اللہ اور کیا تو وچ پیدا پم کی ویرا یارا لینا خدای مخه مخه و ودی نه وشته غو می نه که شاته ور ور او او کنه اومدغه خبره کوم نور اف بیخی پایر نه کید ور ور یو 10 منه دی وشته نه خامه خلا ته زه خوځی کوم مومن کوم او پایر نه کیږي لو شرمیدل یا جام کا ور رسې کی جام کا ور ته رسې کی دا نه مړ کیږي بوټی کی نه استه بوټی کی ډایرکټ کی نه لوي کسه کو چانس تا چانس هم لرم هغه موټر کې کینی زی موټر کې ناستا ته مې ولا چې موټر کې کینی زی کدا قسم په اوس نه دی لیدلې ویرا ویرا چه بٹر کی کیا جاتا ہے بٹر بٹر سفر کا خبر خدا نہ دا ایلین پہ چکو او کیسے میں اخیرا پورے ہونے لی رکھ پلا کنشا پکر آتا مائک رئیس دانی در مای سلام کوي را بلا غو در پچ نازک شو مالا د سپی بچی ریلوډ می سم ونه کو کنه یار ریلوډ او مای لاړه نه سړی نه را خطل او دلته فټ سټیپ رکشو ګرنیټ فټ سټیپ رکو ویرا مای دې ریلوډ کا کیا ورې دې پر ازي در باندې نو کې ایزی نو کو لاچ
عليكم السلام لكان طول عليكم السلام سنجي ترى برينك وش ورسرا وش أكيد مينا حسين وارا إيه سوبر تايم ما شيء أقعد سوبر تايم موتر كي كين استل زي دام دي ما كي بمارا جام كلا خو ما درتي ولا شيء بموتر كي كيني زي أقعد زي ما هتر ما ويلي شيء زي ليفيك ستارت كيا نا ما ويلي ولا كبتشام ما أولا ما زك إليان تبغى سنوي لا زك ما ولا كبتشام لا بري ما ميس خو غورا قسم بختي سيتين كي دري سوا شبيت انا جول بخير وعليكم السلام سلام جودي وعليكم يلا ولا كاغا عربي ما تنان انوايت كره ده من قديه كتي شي ده كم ياو رت دا و شرم قديه كت صدي كله ده مال نو پوي كما زه ستارت زه به ژوندۍ پاتې شم چیرته هغه لرګیو غوا چې دا ایلیان وانتې ما یې هغه باندې بس پرېږم ای لوډینګ روان دی ما ستارټ وهلی دی بدلته لوډینګ دی پته نه لګي چې زه ستارټ شو هلکانو چا لایک نه ورکړی لایک ورکړه زه بار پاتې کېږم لکه ماته خبر دی راځي ویره اے ویر خدین نه نه شوه راغل راغل او د صبره مست برو ویرا اباسین ویرا او دا سره خبر نه کوته ولا ویرا اباسین چې کم دې پنده سالو ستوري دا ولې کای کنه ویر تا وای چې پاغه دې ګوتو منډ نور خپې ای کړه زغه نوم نشم تا په کنه ګوتی و منډ ګوتی اته انده کګوتی یاد می غي پس نه پوي شو سره ما تا پتا دا کنه چې دای څه وای درد علیکم السلام دانش علیکم السلام نکی به قربان تبخې ګوتی مر سره جوړا کما بسینا شمټو او سیلفی مو باسی و سره خواه باسی نه ویروس سیلفی بیا و باسی فالو کوي کنه یار نه وټی می دنه ویلی کلا ویرا دا ما سوک په لدی غول خورو ما دا ته ریکوست ویلی کلا ریکوست یې وانه خستلو نو وخت دا وخت و دوه راشه زما دا کلیم لولو مرته یار اپ دکان میں میں نے کرنا کہ مزہ بھی ہو گیا ہم نے دکان لگا دے نو کو جی جی سنگ بدے الا مارا مرمن اللہ رحمان والا رحمان نو تیار لینا والا لینا والا ارم برازی وشتے ماں والا ناشتا زما کرے او کما دلی دغلط اعلان دا إلينا زا كواريم رازا راشا إلينا كواريم مكنا رازا يسوكم نشتا رازا راسو نسا جاسين زا رازا خي سلشتا نا نفر والا وينا روانا ويرا دا يارا لاريكا لأيكي رحمن در تولى نفر درقو نفر درقو تا په چت شي کول کار ویرا چت نه و میارا ته د زم په چت خو لاندې راو غورځې دا Watch out. دا ریډ زون څه خپل خوري
انا بس انا بس هلا نفر ده ما بنشتغل نفر ده مالك ما طيب انا ده انا كيجي ولا نوا اورور فرد يا بيدر احمانا فرجت له برو فتو هلا نيچا جو ٹیمپر کولا دا نيچا جو الو او پر ٹیمپر کولا نيچا جو موٹر راو دا ګوره شین ګوره دا شین ګوره ویرا واوره باندې ځنه او دا کوم مل دا ورو دا خو دا واوره رېډ زون دی ولکه او کنه نو په ځای واوره دا ګورځي مې کډ ځنه کې سوک په تین هغه جوړې مې ها ول څه شو دلته اوس سونه فردر سره دی لنه پېرته دو پات شو چلو برو قسمه دا کستل کوم دزدا مارک د لوکیشن ینه تکړه شوې لاندې دې یان براټه زنه کې هغه لاندې ورسته یې رات تکړه دغه لته دې دغه خاطر او خاطر دروازه چې دغه تر ټوب کلان دی دا ته پر سټیپ نه درځي هغه دې په څنګه دروازه پر بچیا دا فلان دی بلند دا ته نو بچی نه پټشه Anda kucing. Ah, apa wasta lah. Arabi ko balsina. ایو کم پر کم دا کمپینګ کړی دا شو ایو دلته نوخت وایو په بل یو پات نشم نه ساتم نتا انټرنټا دا ما غنفرو
لا انا ده برو بلو بل لا انا انا برو ده كنت ترى انه تماز موشكا ايه تانيرتو برو انت نفر ده اقل پلویک دیو سلو اتیا ایمستا دا خو کلیم چې ژوند دا هم بیا خو ځانیم څه وته دا څه وشته په تاسو ورته ګیم مې اپډیټ کړی دی دا څه شو راځه نفر دی څه اپډیټ مې اپډیټ کړم مې خراب شو ګیم مې اپډیټ کړم مې مې خراب شو نور یو شی نه اپډیټ کړم آی اے وایرس ستوري نشي صاحب اتنے سے بتاؤ اپ ڈیٹ کا ہم صحیح بچے میں دا دا سے زانہ بندے رکھے ہیں سے کرنے کر دا نہیں تڈا سے ہاں ہاں ہلا کور ایلیانا ظالم دا دی ظالم تک گورا وتا شاپنگ ولا ولا نائس یو نا کیو دخل تا دا نہ بچی کیسے بچم بچم ایلین راضی اسکیٹ نہ لری ایلین نستا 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 برو نستا راش دے مپ دی اسکیٹ کینا نہ بچی تے ترو صحیح بچو اسی ہوا تے خدا نہ وچ اسکیٹ نہ لرم وے زما دزړ کلا را را شکنا دی ویر پد باندې پیدا شکنا برات ځان غاګ امتیاز او کم غلې شه خر کو صدا خو دې ما غاګ نه دا خو زنه خري کوم د کم داسې ویلې تو کان خري دې کله کار شي غاګ دې ډیر تیزان لاړو دا بل دې پتیزان کو لاړو لاړو الې لاړو الې لاړو ویرو تا کور الې نو ښه نعمت وعلیکم السلام قربان سارونه سړی ماشه ټول وعلیکم السلام علیکانو لایک مایک جی جی می جی شیر ان دا چټ ایجن از ان دا فایټ چاته نه دیولی چات چاته نه وشتلې اول پدې خو یو ته ورک ود وته خو یو ور نو ورک ول کیږي نو ایلانه بیا خو ظلم ده ځان سره ظلم ده یاره سو کیل شو دی دا خو کبیره تم ژوندی وای اتلس دیرش یو دیرش کله شي لکانو سکم سه زیات سکم انی قسم دی یار نه وګورم بیا لوټیم شریف هغه وروسته کو جګر قربان شم هغه لګ وروسته کو ها زه سٹارٹ کا لوڈنگ خو خو ختم شو لوڈنگ خو ختم شي زه دا ونه پیډم یو را کمه منی هغه وکدا سیم کارت دی ور دی وای فای نو بس بیا بیا ور وچو وو وای فای نه دی وای فای مان اپ کا پلین موڈ می کا لایک دی نو څو غره او ته یې مې څنګه بیا لاړو وو اخترا زدرند رمې سلام وي ویرا فرزند اورګه ځم ته مخامخ ته مخه
سوري على كانوا شيرينج نحكاري انه لا يحكاري انه شيرينج سي سام وان ترتي نبير بيه أفلاين ويرا فالوكا ويرا ويرا فالوش زايد أفغان وعليكم السلام سلام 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 دلتا إليانا سي كيل چكيكي أغا بدي أغا كيكي دي مينس كي خبره آغا دا وڑي كوتي سيكي مينس مينس كي دا مينس كوري دا او دا جيغا مال كمان في وين نبا وين ويران فلونا نانا برا زو برا كانت لا شيء غبوري دوري Thank you. سر نفر چرت دیو را داشت واچ اوت حد دکړه ویرا تا پردوند اوكي مالغاري تاو كاليو اتاكي Thank you اوين الاري؟ داغل Mark the location او ما داز رنگ تشغدا حقونان سشي؟ مالا دا گنتا ایسو اوكي ایارا دا بندر پوی نشوام رحمانا ما دا گناه نلاری گناه چه شای گناه لاری؟ دا تلینه دا اگه اندوانی چی ویا خیلی در که رحمانا شرم اول که رحمانا ما هم کسانی نا سوچی خدا ما کسان دا چکتا زن بسکول افتا چت بندی دیم رحمانا كوارم كوارم لا سنسى لا سنسى زيرو زيرو
والله زيرو اتش بي ده بس بيخي زيرو اتش بي ده لا لا بيرم فينش كارتا ده بوش باكي بوش تي وكي مش كده انشا ده نفر خاوة باسيال تشتاد نفر ورو زيتيكي كميكي نا منغا بيتا درزو انا ريشو روكي موها كنا لينا يو نفر ده يو دلو ده برو يو دم يو الشاتة ده طبقا شوكو ما زيرو اتش بي ده زيرو اتش بي ده غنال تبل والار ده كنا ما خو بل مو ديوري شاتة ده برو ايه ده كمالي وشتم زيب جي جي يو كاس بها ده ايزي بو درزم تقبل جيمكو كسان زياد شو بقول أبو؟ زمان كسان إذا زمان كسان مغرم إذا رجعت مرجعي بقول كسان ده أنا كسان زياد شو نور أبو؟ فانكو إيش هذا كم سبيشال سلام كوا إيسا خان واه سلام برا هذا فوسا كاسر ولي مترا كوا إيزي يا داخو مكمل ملك خدير زبي خو باش ديني پالي نو کوم د زندگی حرام کړی دا او پرځن دا بچ په ای طرف لا کله غره شي کنه پرځن په سجګا کاسو فانکو Watch out! Okay. Watch out! I'm gonna put it on the floor. ما سر يا نفر نيت نشتا انت ما سر بره نفر ده لنا كده رواني ما بيشي لك شانت فرد دي غكي يغنك لينا بردا وير ده سردا قاضي ده زلم زما حكي قبل زري قال لازم نغلط بطل ده صحيح ده ینا نور ینا خراشم نو ګور دا ګور اوس راځي زه فینیش شوم ما ته ول زرت مخکیګم زرت مخکیګم ایلین رکشو دا کوم دته هو به شروع وسه خو ما پس را نغله کنه ته پریدا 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 اچھا ای مالو دوا نغله یا ایلینا مداسیره سنسیټیویټی واخله ینا ما بیګی وچا ناس تیر کڑے دے کدے بل چھرا اے مالو ٹو نہ لے ا ٹلے سر نک دی زما ولی خان دے ولی خان علیکم السلام ستور سی صفی علیکم السلام امین علیکم السلام ذاکر علیکم السلام جمال علیکم السلام ا ابھی ہا اکسے با گندا گانے لکنی کر اے گندے رہندا علیکم السلام رکانو چا شیرنگ نی کڑی کنا پیچھے
ختم شو النفر ويرنا دي مين تا برا خطو تلا رتي وركوا برو نتي مي گیم کڑے پکی لاندی تمرا تاور تھا سم اخر رحمان پاس مے منڈے کڑے رحمان گورم پاس ختم ایا نا تے جائے چوکشتا دی ویرا نشتا برو کورسا کس راو کس نہیں دیا تھا زے قاسم بھائی کل تو خرم مشتا خرم پتہ میں نہ دے چلو زیدو کس راو کس راو کس دے پنجی شو وعلیکم السلام زیدو سنگے ویرا کس دے ہڑا نہ پنجی شو دلیم فور پلو تے چپ I got supplies کنا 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 اے يا لا فتحت كم كيجي نفر كم زي كده خبري رزلت لوتا خلا او با خبرو اي ما لوتا ما خسه ظالمان ام 4 هر شيم پکي را ټول کړي يار کم اون يار ولا چي به برهان په پرته مروړي والا چار چا لوټه خسته دا ایلیانا خسته ما خو پور خپل پټنه را خسته ایلیانا ما لوټ ته خسته دی ولې ظالما برو سما زه خراب دي زما لوټ دی خسته ایمان اکدل تر اغلو ما در سره زاو رکشا اته مر مې پرې خې دی ویره پیسې لري چې به وای خلو پیسې موړي دي یار یو شم نه پرې خې ما سره شته کینا یار سره شته سپار پیسې دي سپار زه هر کس نه وې نیمه خو دې مړ کړل نه مانی کراغلو نکنه کې دې چې راغلې هیڅ پته نه نه د پوسټ زه چې بیا و نه وای چې بیا و نه وای چې مالو چا خسته دا ولا چې ویلې به مې پوښ پکې نو یو ځان ځان ته غوخه غوخه پکې نو پوښ شولې په نمبر مرکه نما ولا کا کیسه کا سم نا ویر نا خلی ویر خو ما تخپل وای چې وای خلی خپل وای چا خسته مشکل نشته ویر خو چې وای چې ما خسته ده خلی وای وای دا تا ودر شي مې شو مایک بند افغان علیکم السلام یو یو زیر سره د ویر شپ ته مې ویر ولا چې شی وخلو یو اسکارل کې ته مرمې دي خلی چارو کوم نو می بنا هدا نفر څومره زر ختميږي داسه غول دی ها ویرا کله دی ابور د وشت دمرا په سر اخلا یو پر رحمه چې په سر سوت خو ویله بده و ما سره یوزی دا ور نه شهر کو سمر مې نه لره مرمې وغور زبم بس ور ولا زای دا تا ولا ما زای دا تا ولا فایر بات و مټه دی بل مټه مټه را را وا ویرا مرمې وغور زمرمې وغور شنه مرمې وغور زو شنه مرمې وغور زو شنه مرمې وغور زو تا ور ځو مې صبر وکړ که ستیره نه بچو ور دی اخیسته نه دا واخلا یو څه څه وخت بس دی یو راغور زرا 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 کنه زرا زرا کنه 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 اکشو بلم نه اکشو ولا ما کولا کلی دل ای وڑای وڑای ما دل میں وګرا سلوټ نه خلی بچ سلوټی ما ته پرې تا لوټی تا واخلا و صبر لاس پر منډم هه هه انذر هاو ار یو ثانک یو نو نو پر پر دي سره مخ نه شته ورو دا کڼټ چا سره دا ایلین تا ګوره بیا پر کریټ تا ودره دلو تا دې وسه مراد دا نن لري ما ته وې دینا دینا زه یاته تا کوم زه زاد دلته خلو زه بس
ما أنا ورشة اللي أنسرة. Okay. دير زر دريجي بيرك خيال لي كده دريكو دريجي. بسيو كده زمان. لا زمان أخا مخ موتر روان دي غوري روان دي برو مكا فوق بي كي كاتي ما إذا فوق يكرم بچائي دو هيد شاٹ اي رکھ دي پیسس پر او قدم دمیج کنم نوك كي فنش نوك تا إلانا غرزي دي نوك روان دا نوك دي هم نوك دي دا خود نوك بيرا تسا كنا بيرا كنا بيرا كنا بيرا كنا بيرا بيرا كنا اي لوكم مانا انتري وكا لا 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 كنا بيرا لا سي ورخيجي لك اخرتا تي ورخيجي بجا سام ختم شو سلام عليكم استاذ لاف لا يوتيوب او فيسبوك تيك توك باندې چلا دي پیاس افیشل اور جان دا یو اپلیکیشن نه کی ګور جان دا با دو اپلیکیشن درې اپلیکیشن دو اپلیکیشن دواړه په یو ځای خلا کار کوي دا کاراوي کمپیوټر دې کمزوري به کار نه ورکه کمزور مطلب دا چې یعنی سم مضبوط کمپیوټر ویرا بگی کی بلاڈ شو غی سپیڈ تیز ما تخکاری ا سیدا اس ما کو زگر کین بنی دا دا یو نفر بس لا ناک شو نو بو بگن چکم زگی پتی دا خدا دا موٹر بندی کی نو ویرا پچھے چ خجاوی خجوائے غوتي متي کی چلائی کر کے تو لس نفر پد چل ویرا زکہ خولے ویک کو دی خاطر نہ کل نفر ساخ نفر پیدا کی خیال دی ولے تیر گیم کے
ابيرا طيب ماشي كارنك اخوانك يا اوكي دلتك هنا ادرك اواز غاري اما دخل دونا باردي ادرك يا مانا ميرا ولا تي داو شلودي ميرا غرزه بي بچا جيرو يا هم جيرو دي ولا Vira bola, vira bola, za vira bola. Vira bola. Na balu bola. Bola. Dam na xo. Padma te bora. Kena, kena. Azar hala. Ya Ravi Razlam ya tashil shows para korse. Padma ke me zumra sahi hai connect. Etapa 52 de hora chavala eh. Ala. Ala. Daga. میرا گزارا ہوا شو بچائے ہاں وہ شو زے موت ہے یار کمی شیئرنگ ہو کے مار کرو لاسن شیئرنگ مار کر رہے ہیں مار کر ہمارا گرینیڈ رچا اخری نفر میں اور نفر پاتے رہا یا نفر پاتې ده یار خدا دسی وختونه به ویره چې دسی زون کې به 15 شل نفر پاتې و رنګ خوش وخت کې اے ودر کا سپیڈ ہو ودر ودر اے ودر کا چا سپیڈ تے چا والا تیزی یاو دو درے زے او جمپ ماوا ودر کا جمپ ماوا جمپ ماوا ودر ودر ما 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 جمپ ماوا ودر کا ودر جمپ ماوا ہم دسی ودر کا ماوا را نہ منشی ستر ڈیمیج نہ ور کے کینا لا سبيدي كم ده ميرا نفر ميولي ده ميرا تمام غادي تا ختم ديش تا وقت ما غادي بروت اي اي موتور مي بيو خي جوالو بندش ده اخر بچه مو قشم ده داوالي اورا ما جام کا زیرو شو ما ترنا می جام کا جاید علیکم السلام رازا لیویک سٹارٹ کے بھی رکھ دیتا ہوں گر پدا وہ کلو بندی والا کچھے دا مٹر سے سنگی مان لے شو ہائی اللہ تو sharing is caring caring is sharing Vira another how are you yeah like a start me wale they start ki gina no da sa wal di mazhab ho gaya mano na ka da mazhab kanda ma ka Vira khar ko sar wala mazhab ho da mazhab ma ka ready na mazhab ma ka ready na da hala alta bal khair pas افیشل اور جانا دسی کار دخا چیز بلد نیم دی شانو کی ڈیر پوش ولے
پرایسه باندې خو نور مهمه ګرافیک تی پیش ولې ګرافیک او داغه شیان دی روزانه چې مضبوط کمپیوټر دی بیا کار کوي د سیو کا قربان شم سرچ ورکا یوټیوب کی سرچ ورکا هاو ګره محمد کمنټ ته جواب درکړی یوټیوب کی سرچ ورکا روزانه چې چغواړي د تبراشي زه خپل دومره متخصص نه یم د کمپیوټر او چې عزت آتے یو شی وایم بیا سبا ته واخلې وای او ماته دا شی کار نه کوي نو بل خبره دا چې یوټیوب فیسبوک کې دواړو کې سټریم کوي کوئی شوله پیسې باور کوي میشته نه فالو کې ټول فالو یې ویرا موسره یوزر سادلتا خو ایبن کی موسره یوزر سادلتا پر چت نه مزه پویش ولې صحیح دا خو چې مس نشي یارا مشکل نشي بل ته کوم یو دی درشم دې مس هاي بیا نه کی کور مور راغسي نو ګور ټول دنیا راغلا فينش كاكو فينش كاكو مرمينا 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 نو خبرې خوګه چې کومه مو غواړې خر کو صاحب مون نشته مون نشته دی و خو وا چې سني مرمې غورځو خړې مرمې غورځو خر کو صاحب پای ټو کنا پای ټو کنا نشنی خړې تور سپینی غنم رنگې باندې و جنگ مکه وای کنا پلیز نفر دی ویرا ویرا نفر دی وا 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 ما سره په چت کې نه ټینګه کا بچای ډیر خو هغه کنا دومره کې څه کې نه نو غپ لگا و خر کا څه ته وست ته وست لک صبر وکړه بچای ډیر خو کنا ډیر غم بچای لک هولډ وکا ایتا پچاتی آ وا وا به بل چت نه نه باندې ایتا چت باندې نه پد نشته کیم پران دی پاس منا د هم منزل کې دی خو رضا بچای ارسا سا تا کور کې دا دې نه په چت نه یو کټ کومه فایر کې پلو دا کوم دي کې پټه طلاقه زیبل پټه ویرا ته نفر سنو کله زای ما سره یو ګنده سره واغه په ریلوډ کې وای سلار را سره خبره مایل زوس ای ویر ویر مل دلو چې په دنیا ختا خو دې فینیش کوي خدي بچای مې اوس شی وکم غریبانه دې ګیم ګن ریلوډ کوم ای بار را پوښیو یو مې تنا کا دې بل باندې مې فایر کاوه چې ټټ ټټ یو کړو هغه مې بس کان په یو هم نا کی کړم ځکه چې ګنم نه چینج کاوه نه دلته راشه ویرا چته کم یې وی راځه ویرا
نخا ما نفر قري دلت من نفر ده هو دريبر ولا مني يا را ايه برو انت مبلك سكسر على غاشي كي برا خلص برا مارك ذا لوكيشن ايش انت برو انا كما تشي شوف وقت كده نشير على ممكن لو خايف انك تبرا مني دلتا وسنا فرق كان سلام وانتشنا ما خلنا نفر ولا علينا ولا ذا ولا علينا ولا كنا لو ذا دير لو ذا كنا هم ده سيور شبير ده رود بني روانو برا هو خطر لك اچھا نور نفر ويش تلو ما کا نفر دے رتی چی فنش کڑے الا نہ ولا سنگ ولا مولا کا دنا دغوان دز نہ کئی خر نانیر چاوا چاوا رحمان اتا پنیر کے زخوٹی ہوا مولا کنا یارا رحمانا بانه زیر اشتیا ای رحمانا تا چا ویته کرنے تو اچوا برا چولو برا کتر برا بغیرا جی جی یار رحمانا تا پ کرنے تو کی خوس خوٹی ہوا چولو کسرا برا چولو رحمانا ویرا چمنگ دی گیم پسور کرا کو ٹک تے رحمان نے ڈالو الا نفر بیا راغلا بچو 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 وندای کی میو بلم ناکا ما تر اسکوپ نشا پر ڈاٹ مارکو کبھی رقم جکی دے تھینک یو تم وقت تے تو روانے دی ٹھیک اگے واڈ ویرز دا خدیا تے ٹھیک ہے ہاں تے برو نہ کرے پوش اوکے یو کس پوش اوکے چھو اوکے زے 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 زکے وقت کما دے شاتا زلاڑا مجھے نہ پوچھو کیا چھو کا دا اور منی ہو گیا ما یار تا سو کا وار کے ویرا لوکیشن نی ماتا غلط رکھو تا وی گنڈے تیگی شاتا دا تیکی شاته پناش کنه را نه کسې ما و مینه نه اول اول ته ز کم تیکی شاته دا ما خمد وتی کی وی حبیب علیکم السلام حبیب علیکم السلام روح الله من را روح جانا اولا شیرینگ و دکړې خو کا الله دې پر را کوشو شاتا بند
Паша, дай под финишу, эй. Финиш, финиш. Ему мастер равно, что сварда с ним надо. Давай. Давай, пошай, дроволи. مريم ويش تلي بيرا؟ يا رولا كده قسم دي ميسا هاي ده مريم تنها دو كي دي اشاري فاي فوئتر لگوالا يا او نميشا نا بيرا ويل ما تچا ويل چه مين شا ازڑ گیا اس کڑے گا رنگل رنگل کی نفر زر ختمی گی نور تاسا مخبلا مرضی برو مشکل نشو خچ نفر نختم دلا ختم Start. Assalamu alaikum assalam. دیکھیں درو کے رنگل کے او دیکھیں دو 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 ایونٹ دو ہوئے کسے ماں او یو در دیر خلق مغا یو تزیبی جاز لری کنا بیا نکی رنگل کے بودیسی میں رسے گی دیکھیں خون یا خواہ بیا لگ در مشکل وی خودی باید جاز پدین اگر بندین ایک دی باید ورولی X1 کا کوئی لیام خود بیخی پسی مایک بان کا حال تا بیا دول چرو شوئے دے ملگری دل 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 بیا چرو شوئے من دوار شتم پا کی واسور سمتے وارا انیس کو بیتری تخصائی دے آہ پیچوڑا دیسی غلطا دخی پا کی واچا وارا واچا وارا تاوشا تاویگا محفل دا تاوی دو دا ایلیانا اپنے چوالو برو دا دوم اسکوڑنا پیکیو سے کشو اے امیس نا او برا داری پیار خراب امیس استر کے ماں گڑاو بچائے زماؤ منا کسی ما لاندی زار زرہ زرہ مجھے کلا لارشا مکانا مگا کلا لارشا دویر پالا یو پتا خبارا کہ امیس تیشو امیس خراب پوٹ سپ نوزو لالی ونائشی بیرا
ویرا زدا یانه داغل ته زبکس غخلاص ملینا ته ټک ټک لوټی روان کله لوټ سره کی و دې خر کستا اس ګورا نیال دې چې نیټه نه دی چې کیسه څنګه کې پرې دې شراشه تاسو درې یانه کاوارې ناراضي ناراضي هغه بره تاویږي راتاویږي رازی با خیر بم داد خول دا تو کسی ما اگه خپلی لاری بنده ای کسان دیر دی اول از کسان دی نمجبور دی راشی رازه زه دته ودرېګم تاسو را دی ویره ایلی کونو سر او سادت شم کسی ما هلا دروپی اوخت رازی بوس بیدوار شوی اگه نوال مردار سلا را خلی رازی بیرا رازی دونه مولای ورونه کتما ز عملی چا وا چا لیا نه لکه دی وشه دا چره ما سره مولیشتنه اغه دی وشته نه می وشته لاند ته پرا زه زیرو شپې ما ته نیټ راغله یار دلته کسان شته کوم ځای کې راځي راځي نه تر راځي ویرا څه دا وړې وین کې ولا چې په مې دې نه کړه غسکړ و نه شو ټول راټو په مې دې نه کړې دي یار چیرته زه ایونت مجھے لوٹ پتلا لیا یار فنش ہو دونوں پر ہم پتھر روانہ ماں والا چشو دا نفر یار میں لوٹ ورس رہا تھا نفر راغلا بلم دا بلم لاڑو
ده ما غيرنا نفر ده من ده ولا ده ولا Mark the location. I got supplies. Help. Any of Kawalaka? He didn't share the Larita. You're knockable, finish. صبر صبر زيرا غمز الله ريما شاو بوكيا سوى الارض الله بدي سبري باندي وش رموا الله هذه ما انا بدي اخر ما انا الله هذه بدي سبري وش رموا Finish. I don't know. That's just a Saviro, alaikum assalam. لیکي کې قسم ډېر په چې مې مست وځه تا کر روان دي څوک نه پويږي دا نوک شو تر ایکس مې غرزل او کچا په کارې تا دې زکه د سټي یا نه مې فی بن بنچ ما سره موټر دا کاسته سمرا لكي لي لا
وعليكم السلام كاكرا ما هو جيم رشتك وانا جانا دي بيولا دي بيشتا قنده ولا مخ كتا مندا زي قولي بيرا آما هل خطا نفر لا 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 داخل سمودي بيرا ايه داخل ختمي كي داخل كوارم جوري كتنا We're the best ding ding ti ti ding ti ti ding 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 ti ti ding ti ti ding ti ti what is this la kana la kana khari hello mar game rusa qurban de sham mar game rusa rusa usna لا وقتی ده مارگیم I won my last match وعليكم السلام It is showtime. MS خراب ده ویرا صحیح ده صحیح ده الو دما مایک څنګه بندا اوكي خيل انا نور بسنگ شي بچاي پر ویرا خبر ته مې وسه خندار ازي چې کله را یاد شي پوي شولې کما
ماته و تا په پہچان کې د سیده سیو کم او صحیح شو ایره یار چټی به دیګه مې د کتلم پوي شو راځي چټی دماغ ته یار را یار چې یار په خو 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 د تلم په پوي شو لري پروت مې یار خندا ورته شین شو دا مې ځلې به یو ګورو پاسو او برزو پاسو مې نه سوس لا خښوې دې چې اوس ولونه کوي ریسپیک ریسپیک نہیں ولو پرگا تب بچی نہیں ولے چھے تو جوڑے مذہب بھی پیورا نہ ولا ونہ لگے تو کنے زکا آدمی مرمے ہو پڑے ازا ویل دی کس باندې خبر شو الا گرنٹ نه راغو رحمانا امام دې پنا کړه راځه رحمانا موقع چا رحمانا ویرا موږ ته هیلپ کار دی ویرا چوپ شه لبل دی وشت رحمانا تو اے ہیل پکا دست سبا دا ورس کام پوش لکا بخا الا ما تم نه ډو ناراضي لټکي احمد رضا ینا کسر هغه ممی سوټ ولا تیر ده امي لاندې مې جګ جګ وي سمرا راغ راغ ا جيرو ده بيخي له یو نه ده دا غو دا احمد اسمو کرفان اسمو احمد اسمو کو Watch out! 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 اے مان را ویر الیا تال تا اوپن کی چھ کول او الیا نا سوچ تو اوپن کی غمی نا کو نفر کسا رازا دل تراش الیا نا ز
السلام رحمان جدین وعلیکم السلام رحمان و چې جوړ دی وکړ جوړا دی وکړه کنه وکاس وعلیکم السلام بازوګان دی خی استاس بازو غانه دی خی استاس ملنګ وعلیکم السلام میزان وعلیکم السلام زهرا جان وعلیکم السلام خوبه سي زهرا فرحان څنګه مشهد الله فضل رنگل خدا صابر وعلیکم السلام رفیع الله وعلیکم السلام بیا ونه کیدا سه حضر حلیق وعلیکم السلام جی جی نفرستا ہے جنا دانش تا کسان واچ آؤٹ واچ آؤٹ دار دالتا محمد دالتا کوم ځای کې دی نفر ما کړم دا مور سایکل خره خره واخسته تختې ریوایور کې بره دلته سم ډبه ودی تختې څه باندې غالي تاسو کې قاسم اصل دی ولې شې څنګه پنځل اسې بس می داخر کوزا نر اسې دلو راوډ اور کې استوډیو ماګ ټیک می در قربان نه دی ما پنځل اسې مې ستو پنځل اسې مې سره خو نخري کوي ایلینا ایلینا ورک شو تباش اور له باسو نو فل چیک سکس کوو ار کړه یې چې چیرته ویر غونته نیټ دی را سره ویل ویر لګیا دی ها دا چې بل لوټي وکړو قسم دې بس زما نفر زما دا نفر لاندې کیږي بیت چې کیږي نه چې څو چت کی پوښه مکه راګی لاندې لاندې کیږي ویرا ار راغله چې په پر ار لاندې دا لاندې کار کړه دې نه پر دې اته چوي دې الا رېډ ژوند کې نه لري چې ټبې دي دا سره دا رېډ ژوند له وړل کوي او ته لګ وته وګرځه دا ډایرک نو فینیش کې دی ایلینا نو فینیش در کې کینا کینا ایلینا کینا چې ودی درو نه وخه ځم درته اور یو ګرځه له ګوره اوه ایها ایلینا څنګه ځکه اه رضا رضا دی اپارټمنټ ته رضا مخه مخ سکول کې نفر ګوري ولا ایلینا ولا مله مخه مخه پن کې روان ده شي باندې دی ودا ما ایم پی باندې پلا چې یو ډز دی ایلینا ولا هغه یو ډز یو لا دغه شان دی ولا ولا نور نفر دی ایلینا دا مهم او دا کیل یا خلته و نور نفر مشته مین کې نور سره مین کې یو لاړو مین کې بل زیرو دی یو نا کې هټو نه مې ورکړي زیرو دی مین کې یارا کار پر نږدې شه یو نا کې په چت دی هلا مولي لاندې راو راځل ته دی برا مې بیا نا کا قاسم هو ما سړی څه کوم نشته زه راش کوم هیڅ کوم نشته بور بچی
وعليكم السلام. الله يوشك زمان نمبر کې کې درغله ما ډېر وخت پاتې ده ارشي زالله تا ته ګیر دا کې ته والا کا لاندې کوم کم کې ده اے دا دل دا اے زو وای دا دا چیرته ګیر کی صبر وکړه زه ته ګیر چه وای چه وای الله دې وشرم ما تا وای لاړه مزر کو کنه فایل کما مان طويله کې شه ویرا زم ته ناس نه ما پند نه ولا به دا ته وای نه تاتای نوی ماتای نوی خواد او اخلا تک سیکس سیکسیز دلتا نفر راو نلو دوانو تو نیده بلو ماغی زینه در تر راو نو منم دی بچه نیڈ برتاو که کسی ما یار از ما خود ما بیا گرمی کنه جینا دوانو تای بی داخل بطه یو وزاله نه چه نوکی که داخل بیا نوکی او درگه بیرم مام کنو پلشتا کنه زهر ازام هغه کې ایلیان پس کې اچولی دي زه دغه ده موټر ولاړ دی دا واخله په تا سپورې مانه تا په خبره خو نه پوهېږم اوس شپ درته کوو که نه اش اش لیان ار دا د انسانانو سره دوه کار کوي نه شلو کوم ملګري اش ویرا دا داسې ته شه ویرا داسې ته شه کوي مامانه اش هغه یې کاڅه مان د کوم سر نه میرا وسته ده په سورو سمې ته کو ځای تر مې کې نه یې ما زړه ته کې دا سلو سلو روانې دا ګوره ویرا ماته ګوره ډېر سپیډ وای فلیر ویلا بچای نوی کی سپیڈ دا کنا انا نفر سو کل دی کل دی کڑی تا نا کسے نا او بشی نفر دیر پاتی جا اے یو ویس مخصد ویدر توکا بچا یو لیول ویس تر سرا دے هلته پلیئر ګن ټیم خو بیا تیر شو دا مشکل نشته به وشي رډ زون هم شروع شو اره نفر دی هغه سره زه په اټ ولې پیسې واخله پیسې لرم ایلین راړو زه چې ځم ایلین کې خو دا کې څه حساب ده فینش دی رحمان چیرې وځي چې کیل شي دا سټریم کې کینی رڈزن دا بیرا بچا دا ڈائریکٹ دنے قرسی کڑا پا ڈیر پا مالا دا چاہ رہا اللہ الہی سمیتن دا دا بیوپنی اے آرانا رنگا چیزنا مخمک موٹر دے پائی روکے کاسی ماں مخمک موٹر رو تی غرطا و خطا کھا دے غرط کیوں گورا روپن کے لوٹ تنواز ویرا ہڈا سے میں پہ وکڑے لا جمبو يا ميرا ادونا ماركادي اغويد بجنب شرزا جی اول سکواڈ ہوتا ہے کیا نبی رہا شاہر شاہر تک سکتا برو دائی ماں پا گوڑا گو کی ناک شاہر دے ہیل کا مسئی حساب ہوگا سکتا ہے راک پہ گا لگ سرا سماؤں گوشتا رہا مکلرن کې نه څه بچا ما بګې وکړ بل ورسره ها کېل څه خالي پد مخه مخه ټر روان دي پلیئر والا ورشه ورشه په دې روډ ورشه تیل کام دی خو ولا بلاریک
يو كاست يا انت كذا سنگنا پریوزی انا تو لا پریوتو نو والا کا دا خراب دی ور سره جنگ ولی وای تا ولی ور نو کتی دی چی خراب ور سره خو جنگ بیا گاڑے ڈیمیج کی گیا گاڑے ڈیمیج کی گیا نا ها کنا نا ڈیمیج کی خراب ور جنگا خراب ور جنگا ویرا خال یلا تخے هذا بجرا سره خو چی نو ور سره خراب ور جنگا کی نا ویرا ازا ಯೋದ್ರಿಗ ಬಗ್ಗಿ ಸರ ಸ್ಪೀಡ್ ಸಂಗ ಯೋದ್ರಿಗ ಯೋದ್ರಿಗ ಕೋನಕ್ಕೆ ಶರ್ಮೇನಿನ ಬಗ್ಗಿ ತೇಜ ಅದತೆ ಪ್ರೇಯ ಅವತ ಪ್ರಿ ವರ್ತ ಮಾತೆ ಕಿ ಲರ್ಗೈ ಪ್ರಿ ದಿವಲಕ ನಫರ್ದಿ ಅಲ್ಲ ಲಾಡೆ ತಾಸ ದೋ ಲಾಡೆ ಬಚೇಶ್ ಮಹಿಲ್ ಕಮ್ ನ ಬ್ರೋ ಅಲ್ಲ ಸ್ಕ್ವಾಡ್ ದ ಫ್ಲೇರ್ ಅಲ್ಲ ಅಂದಗದಿ ಜೀರೋ ಸ್ಪೀಡ್ يو نوك تسر كي چت كي يو نوك تسر كي ريوائور كي چت كي ريوائور كي ويرا نايس ما ديوان اگه فتا لگي نوالا کنا کڑي مي دي لگي نا بهار امانه کړه ګرځي والا اے ما ګرځي والا لا بل دې مرزا سي پپروت الا مټرالو اغه غتل على لاند میں گروتے والا نہ پرسا شام ایلین بنوک فنش کے گور اورتا ہا دیر نہیں لاڑو برو اڑی تم مدر نہیں لاڑو لو لو اڑے لو مائشتا میرا ایما بگی در سر راہ لرزا چیزو گورا اے وے خر کو سے یہ خود کہتا ہو کہتا ایما بگی وا لیپ رائٹ لیپ رائٹ لیپ رائٹ ليكي موتر راغي شير دواء غدا شير دواء غدا بچه بگي واخلا ما مجد كذا چيزو ما مجد كذا تاتا لاكسا شوية لكا تاتا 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 رايت واه نشي ويشتا اي كاتي ما مونغ من دره اي كاتان سپري كوالا هوي نوشتو يلي بكرش تاكام بورا بچيا تانا كم كمپرا او بو كي ويشتا كمپرا بچيا ده مالا كيرتا اي ويشتا ما دا نير دا ويرا هو واش واش بيد خد دا وش شرم نه وير دا كذا لا لا شا دا غاد بوتاك تي بوتاك كو كمان جامبو ازا جامبو ما غروزا ما غروزا ور سرا دا ولاچ ما غروزي دي ثانك يو دي خرق استا وڑی وا جنرٹ ای دار مان دے سی پاتی شی ولی جان پڑا وسی دا بد بو کروزی دی برو بلا گسا نام کروزا وا ما سنایپر وقت تو یا ولی تو بار کدر ازا ما بارا شی کس تے ما تو ائے تو تختے دا
باقي راغله ما باقي ور سره بچي ما باقي را وړلا امير خان عليكم السلام دلته موټر ولاړ دلته موټر ولاړ برو ليفت واخلا ليفت واخلا پوري غونډه کې موټر ولاړ دلته ولته ودرګه برا ودرګه غا نفر دي سکواډ بچي صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه یو ډب ته زو چت کم یو ځا درې ما دب ورکول سنیپر ونه لگه داغا چه تب شما پخلی لاندی موک شلیم می بچه سنیپر تکوائی موشتا والا بر موشتا خونو پر سنیپر نلولی دا دستی دا چه تای پیکونه نیولیو دوی بگم مجرد دادا تو پلانی جوڑ کرده و خمون برکرد تاور هیلو هم هیلو هم یا زونو والا دو چیزو Да, бача. Вине на вайла ле вайби веркавало, е. Хуе, да лари ди чера, да си гаве по дегаде ри вайбш. Азар на ни да по тупу рази. На фарва ладир пати ди вира. Тан пати. دلته میچه ولی دل. سورش. اچی پرتو دا پس. ما میشه ولی دل. کم دیگه دلته خونه چینه دل. یه آقال تمی ولی دل. آه نفر دن نفر دن. کم دی. دلته پرون کرده دلته. بابا. Aquí no. Tiena. Finish him. Dar pe knock shot ka che. Lan de kas khum ya ta finish ko ta che knock ko. Da knock shot. Da. Watch out. Da ta kalif. Pyo khin jaw. Da. Zawar shazun tar sha. مغلان دیکھو روکی دینا پر سنیپر ہم لکا چلا رہی پیکنے میکنے کوال دلتا ہم آگر آگر لکش تیر آگر لینا تو وہ ہاں پاس دی چکلا ہون لکھ جی کہ جمپ ہویا خواہ دا کور کی کنا ورکره کسیما تا سر کم ایٹ پوندی کسیما ما سر لوجیٹکس دی ایٹ پونا ایٹ پونا لوجیٹکس خواه ایٹ پوندی کنا دسیو خواه تقریبا دسونو پرائس کی رازی یو دیر زر چالوی پندو زر کلداری رازی نو منظور ذرا کلداری فی الحال کرنسی کی فی الحال کرنسی کی مخکنے کرنسی کی تقریباً 35,000 بیا ہائپر ایکس دا پیو ریٹ کی دی ہائپر ایکس ہائپر ایکس کدی کدا کدی ہائپر ایکس نا پیگم خدا دے گیم دے پر سپیشل دا گا دی برو خان صاحب وعلیکم السلام ستوڑا ہمیں شکر رہا خلا کوئی ہے پر ایکس دی یار غم دی گران دی تے دی ذرا سروس ذرا کلدار کی دا یا غن ڈیر گران دی برو دا چدا دی سپیشل گیم دے پر جوڑ چھئی پیش ولے انا بس مال گری تیر شتی دا شپک ذرا رپو والا خدی ما سلا دا ما تا گفٹ ملا شوی ریٹ دی ایلینا
تخاري كاتي مانا قلت شوي دي تبا بدي راغني دروازه ما سال گرا و پيش ولي لنا تبو س ما سال گدا چي بيارا شي تو پكي دا غرا كي گفت كي چي شي در كم نم يا خا كي بر دي كي غو واري كراتي مال کوي چي بڑي بڑي والا واري مال کوي روي چي بڑي والا واري ايه اوس رشتا غير كالدار افغاني سو كدا دي يو يا يا دي دي لاس بنزا افغاني نا سو رزي يو دري دا غري بنزا برازي دي رشاو دا دا زر خبر اورا دا زر روپي نا دونيم سو كالدار رازي دي زر روپي نا دونيم سو كالدار سنگ افغاني وخي دو سو كالدار نا نا سو دا پاس دو سو كالدار رازي نا زر دونيم سو افغاني رازي سو يا يا نو دي باندې خو يو سيګريټ به هم نكيږي زر نا ها كنا غانے دی جی گشرا متا رودلا غرازی انڈین سوي ده شو منده سرپرايز ديركي ده بلد چرته ده خدا خو ځان ته ودا الفت يا خدای مو قرت کو بر تبا اه غدې کته ما ولا راځه ملي ده ملي ده خرافو برا پاتې ده الین غوا ویکتوري بلونګ دیسره دانس سخوان کې ورته کو کو ګور ورته کو Okay, stop and I'll dance, okay? The last chair, the only thing. I'll dance, okay? Sound him say the music, normal. توکیل شوی دیو لکه تلا شلا تدرش تدرش و یولاس یا کم سالوی یا کم پنزوس پنزوس کیلا شوی دی 50 کیلز تا ما کیل نشته خر بسام خدا خم اخیره کی وکړل یورا بس بکو پنزوس کیلا شوی و پنزوس پنزوس کیلا شوی و رازه ایرون بو و هویرا اویرا رحمان څه شو رحمان مو وخت افلاین چې روم بو یا زه تاسو یو ای زما کې نو مسپیکټیټ کې نه یو کس را واخلې کنه دا کی کا کنه ټو ټو کرسته کنه کس را واخلې رحمان لګه راخلم دا څه ای زکه وایم راځه کیسه کې مکه اغه لری کا ور شلخانه سم خپل جن دا ور وره رحمان و ماسر خلق پیدا دی ها لری کا ریو هغه ما ته جکړی دی سام دې ساری بچی را وړا غل نه ها راغه ور زول کو شی کړه غټی غټی مې وزا مزه پس کیک مې کوم یا غټی غټی نه چلیږي وای شولې وړ خلک کی پوي شولې وړې وړې کوي کغټي خبرې کوي کنه بیا به ورته ټینګ نشي ویرا ورته ایلینا بیا به ګرځای ځان سره پوي شي جیب کې بچای ویر سره ایپډ پرو دا ورته راوړه کنه سړې راوړه ایلینا څوک نشته کنه نشته راځه ویرا تاسو دوی کوي کزی ور سره وکم ته یو کا سره ما نس مې سي راځه یې نه زرم جوړ کا زرم ما سره صدر کزی کوم ما سره بیګا ختم شو جوړ کما سره نشته برو ورشا ایډیټا شو څنګه نشته درو کوي ما چلنه نشته
قسم ده نن می غربم رومونه کړي بیګا هم کړي صبر زکلان کی وا خلم راځي ما دا کلان نه غستو زرا زوا راځي یو می واخ سر راځي روزي ding ding di di ding di di ding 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 di di ding di di ding di di ding di di ding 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 di di ding di di ding Aisha Khan wa alaikum assalam ايمس خراب ده يا رد ايمس اللي خراب ليتس جو ايمي ستا خراب ده دينا الا ويرمي وشتلو ايه ويرمي غلطي كي وشتلو دينا مال كتي ding ding di di ding di di ding cover me امام هايدا السلام عليكم ايه كور تلا لو خرقوزا كور كيوش تلا ما ايه ايمس تا خراب ده امام خراب ده خود خراب ايه وګوره زه کور ته شم دمه ولګي کور کې ايمس ډېر خراب ده برو ايمس څه ده ویرا خار کوسا یو غلطه کې ولګیدو امام خراب ده اے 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 کور کې لګي ګما ما
He missed here now, Wolfrey. I'm a fellow at the shooter. Alien Dita show, big fire ke alien book wala gira. Big fire. Alien biara rawa ande, kase ma fire kawa, tape tape kawa, aparin, sahuze yo bal bande, maha mak yo bal ta, cover firing ke idwada. Oho, alien go ande zo pakunati wala gira. Ala, eh, MS ma kita lado. Saro ushta, au book wala gira. Da bal ta gara. لو غره زو درې ګم بیا ولا ولا ور مرشه ته منه مرکیږي یار دیما دا غوته زله کو چکن غوته لنده شه قاسم ناسه ایمینی والای ده ایلیان آلتا ٹوک ٹوک کئی دادالتا ٹوک ٹوک کئی یو بلتا نراو جی وارا کیک فائر کئی شرم پکار ده اوہ قاسم ملمت لارو ملمتی مات کو جی جی ایلیانی چیه بھائی ملمت ملمت نو ہوئے اوڑے دی علمت ایخکو سڑے یا دادا پویو گلاس روبو کی ارتوزان مڑکوال پکار دی ایلیانا دیر شرم دے دی پیری تیڈی تک دیکھنا زہر اخرا زہر اخرا ایلیانا بیسٹر مدوار نہ لارا ہوں نیول 3 پرو تے روائے اخلا مدوار نہ لارا ہوں تشو راگے ہیں علا بیسٹر مدوار نہ لارا ہوں کامر کی دیم مرشو دی زلی والا چی ظلم ہو شور سر دخ کی ظلم ہو گو گو گرارا اے کاور کی لگی گم پا خدا ہے دن اولے میستا نیوته اند باندې جوړ کړه ګور بچ سکیږي کسه ما سره دې ایجنټ I'm gonna go.
چې استعمال کړه خر کو سره وګرځوا ګور چې کیږي او فائر فائر مومنٹ کسن جی جی مومنٹ څنګه کاکا کاکا ته فائر کوي کی نه ته نو ریکا کوا یو بل ته بیا مخ مخ دی ګور چې کیږي یان دې په غصه ده کسن تور فائر کوي او بل هم تور فائر کوي مخ مخ او نه هي په دې سر یو نه باندې جوړا شو دلته ولاړ دی کسې مونږ دلته دی او یې مخ مخ روان دی پیک فائر دا نه جی جی په دې نه اوه دواړه شو اپ کوي ګور چې کیږي انجن کا ورته ورسېده پرنس کی ویر ناشته او یې بیا په دې سر وشته سوري دا په ماته دی بیا ما ګزړ خبره زور ځای دی زور ځای دی روان دی پیک فایر دی انجن په دې کو پوښته دل کا سکوار کی ولاړې ویرا مخه تراسا یو دې اے ارګه ته किशोर دمام ہائے ہو برو دمام ہائے ہو اولا کپ ایک ہم مزہ ہی اکڑا یارا کمہ کمہ سی میں کڑی دا لکان مٹول وائی جائی سوی کانٹینر دا کھوٹا دینی ولی تا اللہ دی ول شرم ہوئے پسر کی انوانا جوڑا شاگے خوان دکھو اللہ کانٹینر ہم کھوٹا ہی چکا ہوئی گیم کوئی کنا ویرا بس بے کو یارا بس مانا خالکانو ټول ته خش په غوړم درته زه پیکس 15 منټه پس ټیک ټاک کې روز تر ازم مار گیم کوو صحیح ده مار گیم کوو 15 منټه پس تر ازم ټول نډیر مننه قربان خش په ولرای بای بای 15 منټه پس راځم ریحان اور جانا ایما بل اکاؤنٹ تلا شل ته ویډیو چولې هغه وګوره تر هغه پره